نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل وی پا دے وقت کے چیزا کم انسان پزڑکے دا دو سیدو نراش یاو یرا چی ما سر با اللہ سکے ماخ کی قبر دے زن کا دن دے او بیا دیر قسی پسی دے اللہ بسکے چیزا یرا راش او دویم تمہ پہ پزڑکے راشی دا اللہ دا رحم چی کز دیر زیاد گناہگاریم و زمانگ رب دیر زیاد میرا بانه داد وسی دونه کراشی باس دارده دا کامیابه نخواده رسول الله مبارک فرمای وی که دا کم سید نیاری که دا غیر به خدا بچ کی او چه کم سیسته تم دا اللہ بول آغا ورکی نو دوال سی دونه با پلک ساته ام تم دا خدا دا رحم ام یرم مولانا بیجگر سیب دا خدا پاکو بخو وی دکان کے ناس تم پا کورسے ناغلی بالا مالے کی وی دکان کے دا میڈیکل سٹور کے بناس کلا با منگوار لو سر با کی ناس وی پا دکان کے ناغلی خاص کورسے وی دیکی او ملنگ اندی سڑی راگی دا تور جامعہ چولی دی وی سیخ دی وی سارا دا تی کونٹے وی سارا سیخ وی چی سنگ راگی وی اگا سیخ دی زمکی دا سی رو براو یو شرنگی ناریک لی ای ما دو چی اگر بجلی گرتے ای میں چی خدای سلیب پا سب جنجال ورد پا منگا دا شیرہ ٹک نوائی دا سب پا مصیبت ورد اگر چی خرش سیخ دی وزر از میں کلی ٹک ورکو دا سی خفا غصہ کہ بجلی گرتے میں چی خدای بلا دا میں خلاص کی دا سب پا جنجال ورد نو آگا وی بس غلو شم نوی گورے تو ٹھولو مرخل کو ترہ جنت خبری کے چھے جنت تے و جنت تے و جنت لبا دے و جنت لبا دے پہ لگو لوگو خبرو خلق جنت ترہ سے اس دق کرے دا دوزخ نارا علم او دا سیخ میں پکے ہوا خمی غر غنڈا کرے دے او کبیا دے وصل تش دا جنت خبرو کو دا دوزخ تے انہوں کلا دا سیخ تلپ دا خیٹا کی در ماندم مجھے بابا توبان معافی معافی دوالا بکو قرآن شریف کے رب العالمین یو خواہ دا جنت ذکر کئی بل خواہ دا دوزخ ذکر کئی ورپسی بل آیات کئی دا دوزخ ذکر کئی ورپسی دا جنت ذکر کئی دعالا کئی دیکھیں سا فیدہ را چی دعالا دا جنت او دا دوزخ ذکر کئی دیکھیں دائی چی دا جنت خوشحالو تا اتواری او دا جنت خوشحالے اغت زدکی نستاب جنت تا او دا اللہ نعمتون تا شوق پیداش او خواہ کی وصر دا دوزخ ذکر کی دا والے دید پارا دوزخ ذکر کی جستا پزلے کی یر پیدا شی یر مداش پک رو جیونی سیخا حکمت پکی سرے حکمت پکی دا دے چی دا رمضان اگا دیر شو پا منگ لازمے بھی اخو کلو خواہ او کبادو منگ بنی والے کم ننی والے نبی آبا اللہ خپکی دا اوڑیلوے مجرمان برانا جوڑی دا اخو بمخا مخانی ولی نمونگ چی دا نیسو نمونگ اللہ تا دا خبر اخکارکو اللہ اس دا غن پٹ ندی و دا خپل سوچ مطابق یا اللہ تارا باندے غدیش روجی یا یو کم دیش پر اسکڑی وی اخو مونگ اونی ولی تنگ پی نیم دا پی خوشحال ایم اللہ دا غروجی دا رمضان تیرے شد پہ خوشحالیں او دا خوشحالی دو نخمی دا دا چی اشپک دا دی خیراتی نوری مور بسی نیسا کذا پا اگی خوشحالیں نوم دا بمینے نیوالی اگی باندی خوشحالیں یو اشپک نوری لکا مثلا یو سلی تراولی مزدوری لک او دا اگر دو وجو پوری کاری او توی چیر دو وجو پوری کارو که خدا مزدور غریب تنگ شیوی نی ام مزدور دا تسوی ویدنیم تنگ دو بجو پور استا ٹیم ہوا میں دلو کو یو دو گھنٹے را لزیاتی دا اللہ پنامکم کار تبا پاگی بدپاگید بدون نی خوشحال لکا پا دی چیسو نا خوشحال ولی امالی گوی دکی اخلاص لیر جاتی دی ستڑی دے و بیام مالا کار کئی دک کرنگی رب العالمین کی تا دا شپک رو جیونی سے نو اللہ با یو گرد ما بندکن از ما چی پی پوری وی قرد اخو بی خامخا دا دی نور انشاءاللہ العزیز سمر مرگری چی ہے چی بیمار نہیں بازی خو بیمارانی نو دا شوال دا شپک رو جیونی سی خواہ انشاءاللہ ہوا ہے او زمان دا بیان دا زنانا و تورس ہے زنانا پا عبادت کی دیر زیادی تکلائی نو چی اغیی مونی سی ستاسو بم سوابو شی
او دا غیب هم ثواب شي. اوس دا شپږ روژه په کومه طریقه نیول بهتر دی؟ زمونږ بعض علما وي پرله پسې ونیسي، لیکن راجح قول داري رسول الله صلى الله عليه وسلم د صيام داوودي صفت کړي. د دا داوود عليه السلام روجي بسنګ وي او اور دې ته روجي وي، يورز به روجا و يورز به کوجا و، بیا به يورز روجا و په بلوز به کوجا و، بیا روجا بیا کوجا. دا گرانی می وجودم په مضبوطی زکه چې يورز کوجه شنو خوراک سړی خو طاقت من شي، او دا یو شان روجه ثانی او دا چې پکې وقفه کې دا لګرانی گیم. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے اللہ تا دیر خوخ روجی دا داود علیہ السلام روجی دی، کان یسوم یومن و یفتر یومن، یورز بے روجی نیولی و یورز بے روجن نیولی. نو بہتر دادا کہ دا شپک پدا سے انداز اونی سے کہ نن دی روجی او سبا کو جا، بیا دی روجی او بیا دی کو جی، دا سے اونی سے انشاءاللہ. او کپا چا دا رمضان روجی پاتی قضا پہ پاتی، نو کر دیر دا سے پا تکلیف کی او لک خشوی نو یری کی چیسے نمر نشم، نو بیا خوا قضا خدی ادی مخ کی، او کنا صحت بالکل برابر شوی دے نو اگا قضا خیر دے پا بلا میاش کے بیا نیویشی. دا شپگ رو جی دیونی سے مخ کی دکا، دا شپگ دا شوال پا بلا میاش کے اگا فضیلت نلے، دا خو د شپږو روجو متعلق خبره شوه ان شاء الله. ها د شپږو روجو زمونږ په دغه کې دا بابا جی د خدای پاک زمونږ ونی او بخي هغه به دا ډېرې زیاتې بیانولې خلکو ته چې کوي خامخا به دا تقریر کوي. نو یو ځل محمد سید حجي صاحب ملو بخي پښتون کاکا دا ټول اوس خدای بخنی دی رب العالمین دې ټولو بخي، نو هغه ګرندې نه اوړوړل نو پلا را روانو نو ریماو تو جی پلان کی دا سکے یرا وی اگا دا خدای رو جیم نیولی دی خدا مولی سے بغا پاتی ریو سا غیل گوڑا کھو کیا غو نیسو نو رو جی ٹولی دا خدای دی دا بندنی عبادت با اللہ لکے بندہ لبانا کی خو مطلب دو چی اگا با پیٹیر زیاد پا جنازو کی او پا جمعو کی او پا عام و بیانو نو گڑیر زیاد ترغیب ورکاو چی دا خونی سے دا خلق ٹول تقریبا ور سر بلد دا شپگ روجی انشاءاللہ العزیز ٹول بنی سے خواہ انشاءاللہ. او زنانو تا موائے کہ زنانم دا شپگ روجی ہونے سے بلا خبرم دا تو بل دا جن دا نمر کس پتہ نہیں دے سنکی دا غا مسافر مرگری وفات کے دا نو پزڑ کی یو یارا زکا اس صفیالی سوری تی ماتا بدا قبر خواہ کی کہنے نو زڑ کے دا مرگ پا وقت کی مرگ خو ندی معلوم خو ار وقت کی پا دیخ پلز لکی یو یر را وستل پا کار دی پا دیخ پلز لکی یو حیبت و یو یر را وستل پا کار دا دی مطالق یو حدیث کی رازی نبی علیہ السلام مبارک دا یو صحابی تا پوستلا چی ورغین آغا دا مرگ پا جالکی و غریب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تی تا پوستو کیف تجدو کا زان سنگه مونه دی وقتی سحال دی اور دسوه وید اللہ رسول دی وقتی میو پا گودا گنان پزلکی یر دیر زیادہ پرتد اللہ نا یریگا خوف پا دی یریگا او دویم می دا اللہ دا رحم امیدم دی چه اللہ برا باندی رحم کئی رجاوتا وی دا دو سیزون